د امریکا ایالت شیکاګو ښار یو ښارګوټی بریج ویو چې د وړوکې فلسطین په نامه هم یادیږي کې د قهوه کارکوونکي په دکان کې موجود امریکایي فلسطینیانو ته مسلسل د کافی مصنوعات وړاندې کوي. په دې سیمه کې چې تاسو چرته هم ولاړ سئ نو تاسو خلک وینئ چې په ښکاره ډول مسلمانان دي. دینا عثمان په سیمه ییز اسلامي ښوونځي کې استاذه ده او قهوه ته ډېره ځي راځي. عثمان د سګنی انتخاباتي کال تر ټولو مهمه مسله د اسرایل او د امریکا لخوا نومول شوي دهشتګردي ډلې حماس ترمنځ جګړه پای ته رسول دي. دا جګړه تیر کال په اسرایل د حماس له برید سره پیل شوه چې 1200 کسان یې ووژل او 250 یې یرغمل کړل. د اسرایل په ځوابي برید کې تر 1000 زیات فلسطینیان وژل شوي دي چې د اسرایل په وینا په زرګونو وسلوال پکې شامل دي. زما د رایې ګټلو لپاره زه باید د نسل وژنې سمدستي پای ته رسولو ژمنتیا وګورم. د وړوکي فلسطین ډېر اوسېدونکي د عثمان په شان اندېښمن دي. کوک کاونټي الینوی د شیکاګو او بریج ویو سره په پوله ده او په هیواد کې تر ټولو لویه فلسطینی ټولنه لري. الینوی د 4,15,000 مسلمان امریکایانو کور دی چې د ټولې ابادۍ 3.5% برخه ده. دوی په الینوی کې مهم اقلیت دي او دوی ډیموکرات ته رایه ورکوي. تبیتا بونیلا په نارت ویسترن پوهنتون کې د ټولنیزې پالیسۍ پروفیسره ده. دا امکان نه لري چې په الینوی کې دوی په ټاکنو کې بدلون راولي، خو د میشیګن په څیر ایالت کې اټکل کیږي چې شاوخوا 2,00,000 مسلمانان امریکایان رایه ورکوونکي دي او یوازې د حوالې لپاره په تیرو ټاکنو کې د ریپبلیکنز او ډیموکراتس ترمنځ فرق 150 و که ټول 2,00,000 مسلمانان امریکایان رایه ورکوونکي پریکړه وکړي چې رایه نه ورکوي یا ډیموکرات ته رایه نه ورکوي. دا واقع د میشیګن په څیر په سوینګ ایالت کې فرق راوستلی شي. دا په میشیګن کې خلک دي چې په خپله د امریکا لخوا تمویل شوي ومونه اغېزه پیژني. لیلا الابید په میشیګن کې د ټولنی سیاسي تنظیم کوونکي ده او د کانګرس فلسطینی امریکایي غړي رشیده طلیب خور ده. موږ غواړو چې اوسنۍ تګلاره بدله کړو او داسې تګلاره غوره کړو چې د فلسطینیانو ژوند وژغوري او د فلسطینیانو اشغال پای ته ورسوي. مسلمانه ټولنه نه یوازې په میشیګن کې بلکې نږدې په هر ایالت کې د پخوا په نسبت ډېره فعاله ده. کیت الیسن د مینیسوټا اوسنۍ مشر څارنوال دی او د امریکا د کانګرس له لومړنیو مسلمان امریکایي غړو څخه و. د امریکای مسلمانانو ټولنه په سیاسي توګه د پخوا په نسبت ډېر مضبوطه ده او دا خپل ژغ په خلکو اوري. دینا عثمان وایي چې د هغې دا خواهش دی چې په بیلټ پیپر باندې ورته نور اختیارونه حاصل وي. زه داسې احساس کوم چې د دې سیمې ډېر خلک نه غواړي ډیموکرات یا ریپبلیکن ته رایه ورکړي. د کونسل آن امریکن اسلامیک ریلیشن یا کیر اټکل کوي چې په امریکا کې د روان کال په ټاکنو کې 2.2 میلیون نه زیات مسلمان امریکایان د رای ورکولو لپاره رجسټر شوي دي. دا وایي چې 2 کاله مخکې د منځمهاله ټاکنو په پرتله دا 1 میلیون نه ډېر زیاتوالی څرګندوي. د کین فرابا لپاره نګین شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگټن.